أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. سورة السجدة اور دوکی سورتوں سے تعلق دے دنازلی دو پہ اعتبار سر دو سورت نمبر 75 دے اور نازل شوے دے پس دا سورت المؤمنون اور دا ترتیب پہ اعتبار سر دا سورت نمبر 32 دے پس دا سورت لقمان وجہ تسمیہ پدغا سورت کی دننا موجود دا آیات نمبر 15 کے نداغی پر مناسبت سرا دا سورت نامی کے خدا سورت السجدہ او دیتا ہوئی تسمیہ دا خود و اسم دا یو جس سرا ما قبل سورت سرا پدنو طریقو ربط ندی یو ربط دادے سورت لقمان پشورو کی ہما ترغیب الى القرآن نوز جدا سورت السجدہ شروعین و دلیب پشورو کی ہما ترغیب الى القرآن تو دید وجنا ورپسیدہ سورت راوڑا دیم وجہ دادا چمخ کے سورت لقمان کی رد شرک خوشو نوز بدی سورت السجدہ کی اگر بنیاد دا شرک باندی رد کی چاہیے تا نفی دا شفاعت قہری ہے نو دا دید وجنا دا سورت لقمان نا پس دا سورت راوڑا درم وجہ دادا چمخ کے سورت لقمان کی رد شرک خوشو نوز بدی سورت کی داغا سوال اغا شبہا اغا اعتراض داغی دفع کی چی دوی بوی مون خود دوی عبادت نکو بلکہ مون خود دوی دزان لپارا شفارسیان کرو نو دا دید وجنا دا سورت لقمان نا پس دا سورت راوڑا داود سورت نفی دا شفاعت قہری کئی چی من پختانو ورطا دا زور زبردستی خلاصول بیو دا زور زبردستی خلاصول نو دا دی زور زبردستی خلاصولو باندی رد کئی چی علماء ورطا نفی ہوئی یعنی نفی دا شفاعت قہری کئی تقسیم دا سورت تقسیم دے پدو حصو باندے یا پدو بابونو باندے اول باب تر آیات نمبر 23 پورے دے اور دویم باب آیات نمبر 24 نا تر آخر پورے دے پا اولنی باب کی وہ خبری ذکر گئی اول خبر ترغیب الى القرآن
دویمه خبره زجر او بیا دا غینا پس درې عقلی دلائل او بیا زجر په منکرینو د قیامت باندې او دغه شان کې تخویف اخروی او بشارت او په آخره کې تقابل په مابین د صفاتو د مؤمنانو او کافرانو. دا د اولنۍ باب خلاصه ده چې کوم تر آیات نمبر 23 پورې دی. بیا چې کله دویم باب شروع کوم نو ان شاء الله دا غي خلاصه به هغه کوي. امتیازات د صورت. دا صورت ممتاز دی په ذکر اے ملک الموت باندې. دویم دا صورت ممتاز دی په ذکر د امامانو د بنی اسرائیل باندې. دریم دا صورت ممتاز دی په مقدار د ورځې د قیامت باندې او د دین علاوه نور هم بلا شی امتیازات او ربطونه موجود دي. نو د دې د وجینا زه مختصر کوم چې دا طالبات دي او یقینا شپې ټیم دی نو دې د وجینا زه خالی مختصر ذکر کوم. اول کې د حروف مقطعات نه الف لام میم راول او حروف مقطعات د دې معنی او مراد دواړه الله تعالی معلوم دي. زمونږ ایمان دی او موږ تصدیق کوو چې کومه معنی د الله پنځ ده او چې کوم مراد د الله پنځ دی. نو ځکه موږ ویو بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم الله عالم بمراده. الله خپوا دی پمانا او مراد د دې حروف باندې چې کوم امانا او کوم مراد چې د الله پنځ دی په هغه مراد په هغه امانا زمون ایمان دی او موږ تصدیق کوو. بس تنزیل الكتاب ترغیب الى القرآن. که طالبات موجودی نو د دې آیات به ترکیب دي. یو ترکیب دا دی تنزیل الكتاب دا مبتدا دی من رب العالمین دا خبر دی او دا لا ریب فی دا جمله معترضه دی. نو معنی بدا سکای تنزیل الكتاب نازل والعدد کتاب یا تاسو ویا تنزیل الكتاب راتنا ددی کتاب من رب العالمین دا رب دا مخلوقاتون دی لا رئیب فی نشتد شک شبہ فی پدی کی. دا سانا مانا شو اے تنزیل الكتاب دا مبتدا اے من رب العالمین دا خبر اور لا ریب فی دا جملہ معترضہ. یا دویمہ معنیوں کا تنزیل الكتاب دا مبتدا کا لا ریب فی خبر اول کا او من رب العالمین خبر ثانی دویم خبر کا. نو معنیوں کا تنزیل الكتاب نزول ددی کتاب لا ریب فی نشتد شک شبہ پدی کی من رب العالمین زکا چدا دا طرف دا رب دا مخلوقاتون دی. زکا چدا دا طرف دا رب دا مخلوقاتون دی. ام یکونون زجر من پختون کی ورطا زورن بھی اردو والا ورطا شکواوی نو مانو کا ام یکونون افتراون آیا ویدوئی چی دا زان آجوڑ کو دیلارا
مشرکین دا وایي چې دا قرآن پیغمبر د ځان نه جوړ کو ام یکونون افترا آیا وایي دوی چې د ځان نه جوړ کو دی لاره بل هو الحق طالبات یا ساتي بل اسراف دی خو للترقي نه بلکې دا اسراف د ابطال لپاره د باطلولو لپاره نو مانو کا بل هو الحق بلکې داسې نه دا چې ساته وای هو الحق دا قرآن برحق دی ته چې سوای کنه داسې نه ده ښه تو خو وایي چېرې افترا دی نه داسې نه دی هو الحق دا قرآن حق دی من ربک فعل معذوب راو باسا انزل من ربک نازل کرے شوی دے دا طرف دربستان انزل فعل بمحذوف راو باسی انزل من ربک نازل کرے شوی دے دا طرف دربستان لتنذر علت دا حکمت دا قرآن لتنذر دیل پارا چی اویر ای قوم یو قوم آغا چی ندعی راغل اغویتا من نذیر سوک نذیر مراد دا نذیرنا پیغمبر نذیر نہ مراد پیغمبر من قبل کا مخی انسانا لعلهم یاتدون دیل اپارا چی دوی لار بیامومی دیل اپارا چی دوی لار بیامومی اللہ الذی دلیل عقلی ساجیبہ قرآن دیکھا چی وہ مسئلہ روانا کی وہ ساجیبہ انداز روانا اوس الله الذي دلیل عقلی بیانی الله الذي الله آغا ذات خلق السماوات چې پیدا کړی دي اسمانونه والارض او زمکه وما بینهما او آغا چې په مابین د دې دوارو کې دي فی 6 ایام پشپغو لمحو کې فی 6 ایام پسو لمحوں کی پشپگو لمحوں کی سیدہ جی بعضی معنی کئی ایام لا روزی نو بیا اعتراض کی ضرور بے معنی کو بیا تا اعتراض کو ما فی 6 ایام پشپگو روزوں کی نو بیا اعتراض پیدا راځي چې اسمان نو زمکه نو نو بیا دا روز او شپه څنګه رااله دا دارو مدار خو پنور از بومبئی دی نو چی اغلاونا نو دارو از سنگرالا نو علماء بیا جواب کئی فی 6 ایام پا مقدار دشپگو رزوں کی پا مقدار دشپگو رزوں کی نو زیم دومره اوږده وایمه کوي که نه هغه د پالګنج نه ګماوېږي نو ډایرکټ په دې عبدالله کالج ولې نه راځي چې فی 6 ایام په شپږو لمحو خبره ختمه دومره چکر لگا 2021 دومره ټیم چا سره نشته نو ځکه یې زمانو کا وما بینهما او آغا چې په میز د دې دواړو کې دي فی 6 ایام پشپږو لمحو کې ثم استوى علی العرش بیا برابر دی په خپل عرش باندې په مناسب خپل شان وسنګه موږ ته پته نشته کما یلیق بالشان دا غیر مکلف په دې کې کوتره استوا علی العرش استوا علی العرش بس کده خربو دې کې څه لګوتې وای دا د غوتو وهلو مسله ده خلک ګډ وډای دا نوې مسلې کمې دي چې اوس پاتې دا شوه خو لګیا دي عالم دی ثم استوى على العرش بیا برابر دی په خپل عرش باندې خپل شان مناسب چې څنګه د الله شان دی مالکم نشته د تاسو لا من دونه بغیر د اجازت د الله نه من ولی ولا شفیع نسوک معاون ولا شفیع او نسوک خلاصون کی
نسوک خلاصون کے افلا تتذکرون و تاسو نصیحت ناخلی تفسیر ابن کثیر ویہا افلا تتذکرون افلا تتذکرون سوئی آواز نے ذکر کرتا افلا تتذکرون و تاسو نصیحت ناخلی عبادت کونکو دا غیر اللہ اے مشرکینو عبادت کونکو دا غیر اللہ تاسی مدد اے تاسو نصیحت ناخلی یدبر الامر من السماء الى الارض تاسی مشکل توجہ ساتھ خواهد نمبر لفظی معنی کو یدبر الامر تدبیر کئی دکارونو من السماء دبر دا اسماننا دا لفظی معنی آواز تیزی کی رقم دے رہا ہوں اسے کتم آواز میں کتر تیزی کی رقم